السلام علیکم ملګرو راځو د ام اس ایکسل په یو نوی ویډیو باندې کار کوو. په دې ویډیو کې مونږه په دې ټاپکس باندې کار کوو. ام اس ایکسل د راځو ام اس ایکسل کې چې کوم زموږ ټاپکس دي هغه مونږ سره د ګروپس دي. کوم ګروپ دی لکه مونږ سره کچېره تاسو په مخکنی ویډیو کې وګورئ مونږه په لیاوټ باندې خبرې کړې وي. لیاوټ کې مونږه دا ټایټل بار په نوم یادېده. په دې ټایټل بار وروسته دا مونږ سره ټاب بار په نوم یادېده. د ټاب بار کې مونږ سره ټابس لکه هوم ټاب شو، انسرټ ټاب شو، پیج لیاوټ ټاب شو، فارمولا ټاب شو. په دې هوم ټاب کې مونږ ویل چې ګروپونه دي. هر یو ټاب کې لکه پیج لیاوټ کې مونږ سره څو ګروپونه دي؟ تیمز اوس یو ګروپ ده. دې ځینې نیولې تر دې لین پورې یو ګروپ شو. په دې کې مونږ سره مختلف کمانډز دي. بیا هر یو کمانډ ځان ته آپشن لري. صحیح ده؟ نو دغه سیزونه مونږ راځو نن مطالعه کوو. نو په دې هوم ټاب کې چې کوم د دوه ګروپونه دي دې لاین نیولې تر دې لاین پورې دا مونږ سره فند ګروپ دی، او بیا دې لاین نیولې تر دې لاین پورې دا مونږ سره الاینمنت ټاب دی. نو دغه ټابونو کې چې کوم کمانډز دي دا به ټول نن مطالعه کوو. صحیح شو؟ نو ګروپس دي. ګروپس کې موږ سره فند ګروپ، الاینمنت ګروپ او دې باندې به ټیبل ډیزاینینګ کوو. صحیح شو؟ ښه، اول نمبر ګوره دغه ټیبل چې ما کوم جوړ کړی دی دا به په نیکسټ پیج کې زه جوړ کړم. صحیح ده؟ خو زه به د ډیټا دې نه کاپي کړم. دې ځای نه به سلیکشن وکړم تر دې ځای پورې. دا به څه کړم؟ کنټرول سی کاپي. دې لاین دې ځای نه هم کولی شئ کاپي. کله چې کاپي کړم په شیټ نمبر 2 ته به راشم. شیټ نمبر 2 کې یو دوه سیلونه پرېږدم، دې ځای ته راځم. ټیک شو؟ ګوره دریم نمبر رو شوه او په بي نمبر کالم شو. نو دې ځای کې ودرېدلی یم. دلته کې هم درته شو چې بي 3 دا ریفرنس شو، دا ادرس شو د کم سیل کې چې زه ودرېدلی یم. نو دې سیل کې به زه ویډیو ټایپ کوم. ویډیو ټایپ کولو دپاره یو دې کې ډبل کلیک کوئ، ویډیو ټایپ کولی شئ، او بل دې کې هم کلیک کولی شئ. که پیسټینګ کوئ نو سمپلی دې باندې کلیک کوه، کلیک نه وروسته لاړ شه پیسټینګ ته. خو پیسټ زما ختم شوی، زه به واپس کاپي کوم دې ځای نه. کاپي نه شیټ نمبر 2 ته، شیټ نمبر 2 نه وروسته دلته کې پیسټ کوم. خو پیسټ موږ سره نارمل پیسټ کوم، پیسټ ایز ا ویډیو پیسټ کوم. ټیک شو؟ نو دا ما سره پیسټ شو. که شیټ نمبر 1 ته تاسو لاړ شئ، تاسو وګورئ دلته کې پر یونټ پرایس وکنه، او بیا موږ سره ګراس اماونت او بیا ډیسکاونټ او بیا نیټ اماونت. نو پر یونټ او بیا موږ سره پرایس و. دلته کې سره راغلی، دلته کې غلط راغلی. دې لپاره موږ یو آپشن استعمالو چې کله لیکنه د هغه نه ووتله د دې کالم نه مکمل، ګوره پر یونټ راغلی، پرایس دلته کې هغه شوی ده، هایډ شوی. نو دې لپاره ریپ ټیکسټ کاریږي. ریپ ټیکسټ کلیک کا نو دا ګوره لاندې شو. پر یونټ پرایس دا به سنټر ته کې، دې ځینې سنټر ته کېږي. الاینمنټ دې ته وایي لیفټ او سنټر الاینمنټ. سپوز ګوره دا اوس کالم ده که نه، دې کې ته یو لیکنه کوي، مثلا دومره سایز دې واخیستې دې کالم ته. دې کې څه لیکې؟ دې کې لیکې مثلا چې مثلا فرست، او دلته کې مثلا لیکې لاست نیم. صحیح شو که نه؟ دلته کې لیکې فل نیم لیکې. ټیک شو که نه؟ فل نیم کې لږ شانتې سپیس واخلئ، خو خیر زما په هغه نه ده پکار. اوس فرست ګوره دلته کې وګورئ تاسو، فرست لیفټ سایډ کې ده. کوم سایډ کې ده؟ لیفټ سایډ کې. نو دې لیفټ سایډ نه که چیرې ته دا موو کوئ رایټ ته یا سنټر ته، نو دې ځای نه کولی شي. دا درې وړ ټیبس دي. دی هاریزنټل الاین کوي. هاریزنټل مطلب افقي الاینمنټ کوي. دی کې افقي دا خط سنټر ته وړي، لیفټ ته وړي او رایټ ته. د دغه سیل ترمنځ د کم سیل د کې کالم چې کم څلورم نمبر سیل ده، دلته کې څلور لیکلي. صحیح شو؟ کی 4 چې ورته وایي، کې نمبر کالم او څلورم نمبر رو. ښه، اوس دې کې کلیک وکړه، دا لیفټ سایډ کې پروت ده. سنټر ته کې سنټر کلیک کړه، رایټ ته کې نو رایټ کلیک کړه. دا ګوره که چیرې داسې دې نه وي پکار، د لیفټ نه لږ شان دې خواته پکار وي، نو دا انډنټ په دې لپاره کارېږي. دې د انډنټ نه به کار واخلئ. د انډنټ انکریز کېږي، ګوره لږ شانتې مخته لاړه، او دې کې هم دا هم لږ شانتې مخته بوځه، او دا هم څه وکړه لږ شانتې مخته ویسه. ګوره دې باندې کلیک کړه انډنټ باندې، نو دا لږ شانتې مخکې شي. درې وړه یو ځای کې، نو درې وړه به سلیکټ کړي، انکریز به کړي انډنټ ورته. دا ګوره اوس لږ نور هم مخته شو. صحیح ده که نه؟ دې ته هم لږ شانتې سایز ورکړه داسې. ګوره اوس ټول موږ سره په هماغه یو اندازه کې مخته لاړل. واپس یې بېرته وروسته وړئ، نو دا ډیکریز انډنټ پکارېږي دې لپاره. رایټ ته وړئ دا به کلیک کړئ، لیفټ ته وړئ دا به کلیک کړئ، سنټر ته وړئ دا به کلیک کړئ. نو موږ سره ګوره دا الاینمنټ او هغه انډنټ و چې کوم یو تاسو کاروئ کارولی شئ. بیا دې نه وروسته دې ته که خیال وي، دا اوس موږ سره که دا درې واړه سلیکټ کړم، سلیکشن ګوره دا شان سلیکشن به وکړي درې واړو باندې، دا به کنټرول ایکس کټ به کړي دې ځای نه. سپوز ما دې ځای کې انسرټ کړه، راغلم نوي شیټ نه، نوي شیټ په دې ځای کې ما انسرټ کړل، پیسټ مې کړل، درې واړه راغله ګوره پیسټ شول. اوس پیسټ کې څه ورته وایم؟ که چیرې مثلا ما کالم سلیکټ کړي او سایز مې ورته دومره زیات کړی وي، او همدارنګه رو مې سلیکټ کړی وي، رو ته مې هم سایز دومره زیات کړی وي. اوس دا مثلا کوم ځای کې ده؟ دا مثلا لیفټ کې، لیفټ سایډ کې دې طرف ته، او په دې طرف کې لاندې باټم کې پروت ده. دا ګوره موږ سره لیفټ سایډ کې او په باټم کې پروت ده، ورټیکل الاینمنټ ده. زه ورته سنټر ته کا، دا ټاپ ده کا، ټاپ دا موږ سره میډل، او دا موږ سره باټم شو. ټاپ میډل باټم. صحیح شو کنه؟ ټاپ میډل باټم شو. دا موږ سره لیفټ سنټر او رایټ. ښي سایډ ته منځ کې او
ګس لاس ته دا موږ سره په منځ کې دا موږ سره بره او دا موږ سره لاندې شو صحیح دا عمودي او دا یو افقي شو دواړه سنټر ته کېنو دا وګوره په منځ کې بالکل د سیل منځ ته راغی ولې ځکه چې په ورټیکل کې هم منځ کې راغی په عمودي شکل سره هم منځ ته راغی او په افقي شکل هم منځ ته راغی اوس دې ته کلیک کوم زه ورته په رائټ کې کا او رائټ کې کوم ځای کې کا یا سنټر کې کا سنټر په کوم ځای کې ټاپ کې کا او دا په سنټر کې کا سنټر په باټم کې کا ګوره درې پوزیشن دي دا په سنټر کې دا سنټر ټاپ کې دا په افقي شکل دا هم سنټر کې دا هم په افقي شکل په منځ کې دا هم په افقي شکل په منځ کې دا خو دا باټم کې دا په ټاپ کې دا په سنټر کې شو درې وړه سلیکټ کا سلیکشن وروسته ورته هم شي کا سنټر ته کا او سنټر نه وروسته دلته کې هم باټم لاندې راوړه بالکل باټم ته راوړه صحیح شو نو دا ګوره موږ سره ډیزاین شو بیا دا موږ سره چې دا انګل دی دا ګوره مثلا ټول سلیکټ کړئ دې ځای کې ورته هغه ته چینج کړئ ګوره انګل کاونټر کلاک وایز کلیک وکړه ګوره دا به دې شکل ته چینج شي کلیک وکړه دې باندې دا لږ شانتې لاندې راوړه ګوره دې شکل ته چینج شو دا صحیح ده ډیزاین د چې کوم څه ډیزاین ورکوي دې شکل د ډیزاین ورکوي یا دې شکل د ډیزاین ورکوي اوس دا به کوم څه ډیزاین وي ګوره دا لاندې راوړه دې شکل ته فرست نیم لاست نیم او فل نیم بیا دې ډیزاین نور هم چینج کولی شي لکه دې شکل کې ډیزاین شو بیا دې باندې کلیک کا زور ته هم دې شکل ته ډیزاین شو نو چې کوم شکل تاسو ډیزاین راوړلی شئ نو سمپل دې باندې ډبل کلیک کړئ نو دا به خپله فټ شي دې کې اوس څه وکړه دا هم سلیکټ کا او سلیکشن ډبل کلیک کا نو ګوره دې شکل ته ډیزاین شو صحیح ده ښه بیا موږ سره دلته کې دا چې ټیکس مثلا ته انګلیش لیکې نو رائټ لیفټ رائټ صحیح ده که موږ سره پښتو لیکې نو بیا رائټ ټو لیفټ کا دغه سایډ نه باید شروع شي دې سایډ ته صحیح ده که نه دلته کلیک کا کلیک ته زور ورته یم رائټ ټو لیفټ کا او کله لیفټ ټو رائټ کې نو لیفټ ټو رائټ هم کولی شي کنټیکسټ مثلا چې کوم کله پښتو لیکې نو پښتو سایډ ته چینج کوه کله انګلیش لیکې نو انګلیش ته چینج کوه صحیح ده اوس دې باندې کلیک کوم کلیک زور ته یم چې رائټ ټو لیفټ کا خو رائټ ټو لیفټ اصلا کې باید ټول ډاکومنټ سلیکټ کړي رائټ ټو لیفټ او لیفټ ټو رائټ دا ټول سیزونه کارولی شي خو کله چې ته کار کوې په دې کې کار کېږي ټیک شو کله چې لیکل یو څه وکړي بیا موږ سره دلته کې دا موږ سره ریپ ټیکسټ و او دا نور سیزونه موږ سره چې دا عمودي الاینمنت د افقي الاینمنت او دا موږ سره انډنټ و چې په کله لیکنه وکړي لیکنه مخکې او وروسته وړي نو د انډنټ باندې کولی شي په یو سل کې او دا موږ سره په سل کې چې کله لیکنه کوي په کم شکل کې کوي نو د شکل چینج کیږي او دا د لیکنې طرز طریقه ده مثلا لیفټ نه شروع کوي او رائټ نه شروع کوي او دا ریپ ټیکسټ کله چې لیکنه زیاتې شي مثلا زه ولیکم چې محمد علي خان اوس دا ګوره علي او خان موږ سره د بل سل ته راغلل دې سل ته نو دا باید لاندې راشي که چېرې زیاته وي لیکنه دا شانتې محمد علي خان شو لږ شانتې سایز ورکړي چې محمد بره لاړ شي او هغه اوس دا دواړه یو منځ ته که منځ ته شول نو دا ګوره څونه ښایسته نوم لیکل شو بیا راځم شیټ نمبر 2 ته اوس دا ډیټا ما راوړې ده اوس دا هم موږ سره سایز زیات ده دا هم ریپ ټیکسټ ده دی هم سایز اوس موږ سره برابر ده دی زیات ده دا هم منځ ته که دا اوس څه وکړه سنټر ته که دا هم چې که سنټر ته او دا موږ سره کنټرول F1 اماونټ شو د ګراس اماونټ نه وروسته موږ که د شیټ 1 ته راشو شیټ 1 کې د ډیزاین وګورئ دا موږ سره ګوره آی ډي پروډکټ او پروډکټ کوانټیټي د دې چې کوم د لیکلو سایز ده دا موږ سره لیکلو کلر ده دا وایټ ده شیټ نمبر 2 لیکلو کلر به څنګه چینج کړئ کلیک به وکړئ دا چې کوم د بیک ګراوند کلر دی باندې چینج کیږي لیکلو کلر دی یو باندې صحیح ده دې ځینې مختلف کلرز دي لکه ډارک کلر شو دا ګوره دې شکل د کلر شو دې شکل د کلر شو چې کوم کلر ته راخلي راخیستی شي اوس مثلا ما دا کلر ورکړه صحیح ده که نه د لیکلو کلر یې څنګه کا زه ورته یم وایټ کا دا ګوره چې کوم کلر ښه ښکاري هغې سره هغه به اخلي وایټ ښه نه ښکاري ګوره دلته کې څه وکړه ډارک واخله ډارک هم ښه ښکاري او همدارنګه دا رنګ هم ښه ښکاري چې کوم رنګ ښه ښکاري هغه رنګ ته ورته څه کوه اپلای کوه دې ځای نه څه وکړه بولډ کا بولډ مطلب د ګوره لیکلو هغه چې کوم ده طرز طریقه چینج شوه اوس دې بولډ نه وروسته څه وکړه دې بولډ نه وروسته زه ورته یم چې دا که زه به دا لږ مخته ویسم چې دا دوه لاینې شي دا موږ سره ډېر زیات ده اوس څه وکړم دې باندې ډبل کلیک کوم دا به الاین شي سلیکشن دوباره کوم سلیکشن نه وروسته دلته کې ایټالیک کولی هم شي کاږه کاږه خطونه چې کله راځي که نه اصلا کې دا آی ډي به سلیکټ کړم دا فیلډ دې فیلډ ګوره دا دې شانتې دې طرف ته ویسه دې ځای ته یوسه جوړ شو که نه دې ډبل کلیک سره هم کېږي ډبل کلیک کړه نو دا به خپله جوړ شي او دا سنټر ته کړم ټیک شو نو دا آی ډي شوه زموږ پروډکټ خو صحیح دي دا پروډکټ چې کوم کوانټیټي ده دا هم موږ سره باید لږ لاندې راشي که نه دا شانتې راشي او دې نه وروسته موږ سره سنټر ته کوې او که لیفټ ته کوې رایټ ته کوې هغه بیا ستا خوښه ده دا څه که دا هم لیفټ ته که زما په چې کوم هغه ده خوښه ده دا هم لیفټ ته که که لیفټ نه کوې نو رایټ ته که اصلا کې ویډیو اکثره وخت زموږ رایټ ته پراته وي او کم ټکسټ چې وي ټکسټ اوس دا ګوره موږ سره لیفټ ته پراته دي د سیل لیفټ سایډ ته پراته دي
اوس دې لپاره دا کومه نوملیکنه چې کړې ده ما څنګه کړې ده دا به سلیکټ کې سلیکشن وصل د کې موږ سره مرج اینډ سنټر په نوم یو آپشن ده کلیک وکړل د کې مرج اینډ سنټر دا ټول سیلونه یو ځای کیږي دې ته مرجینګ وایي او سنټر دننه منځ کې به لیکنه کیږي اوس دا د چا ټیبل و ټیبل نوم ما څه لیکلی و ما لیکلی پرچیزز نو دلته کې ورته ولیکه څه شی PURCHASES پرچیزز سلیکشن به وکړي دې رنګ یو شانتې به واخلي ډېر تیز او سلو به هغه به نه اخلي ښه سپوز ما دا یې واخیسته دې ته سایز زیاتوم دې ځای نه سایز زیاتېږي په بټن سره خو دا دوه زیاتېږي ګوره 14 شو اوس 14 شو 18 شو همدارنګه 20 شو اوس 20 هم زیات ده او 18 ډېر کم ده نو څه وکړه دلته کې زه ورته 19 سایز ورکړه 19 او انټر پریس کړه نو ګوره دلته کې سایز 19 نه کېدو که نه او شته هم نه خو ما 19 ورته اډ کړو ګوره 20 شو 19 شو او داسې نور زه ورته 21 کا انټر پریس کړه صحیح دې لیکلو کلر هم چینج کوم لیکلو کلر کم شکل زه ورته دا شکل واخله صحیح شو د لیدای لیکلو کلر شو دای موږ سره د دننه شیډینګ بل دا خبره ده که وګورم دلته کې ما ور سره څه کړي دي یو ورکوټ شانتي لاین ګوره تور لاین ډرا شوی هغه اصلا کې دا به سلیکټ کې سلیکشن وروسته دلته کې به مرج اکراس کې مرج اکراس او مرج سنټر دواړه یو کار کوي که نه مرج کوي نو څه وکړه سمپلی دا سلیکټ کا سلیکشن وروسته کلر ورته واخله کم کلر اخلي لاندې بارډر هغه ته شیډینګ ته سپوز دا تیز کلر اخلم صحیح ده کنه دا دې سایز کم کا اوس ګوره ټیبل موږ سره جوړ شي صحیح ده دین لاندې هم کچېرې ته اوس دا ما سره ټیبل جوړ شو خو ټیبل کې ګوره بارډر نشته که زه دا بارډر دې ځای نه دا خو موقتي بارډر دی که پرنټینګ کوم پرنټ کې دا بارډر ما سره نه راځي کنټرول پی پریس کوم دا ګوره بارډر ما سره نه راځي بارډر پکې نشته داسې ډیټا به ماته شو کېږي نو زه بارډر څنګه راوړم دلته کې به راشي کلیک به وکړي دې ځای نه دا ماوس به نه پرېږدي ښه دا شانتې به سلیکشن وکړي یا داسې هم وکړه دې باندې کلیک کړه شیفټ ونیسه شیفټ سره دا رایټ سایډ ته چې کوم ایرو تللی ده ایرو بټنز کې دې سایډ ته به یوسي صحیح شو سلیکشن دا شانتې دې ځای پورې سلیکشن دې وکړه سلیکشن نه وروسته دلته کې موږ سره بارډرز دي باټم بارډر اوس دا موږ سره صرف آوټ سایډ بارډر دی آوټ سایډ مطلب د ټیبل دې سایډ کې لیفټ باټم سایډ کې رائټ ته ټاپ ته دا موږ سره آل بارډرز دي ټول بارډر ګور راغلل دې بارډر چې کوم کلر دا بارډر دا خنه ده نو د بارډر کلر هم سلیکټ کولای شي لاندې براشل د لاین کلر لاین کلر اصلا کې د بارډر کلر ته وایي دې ځکه بارډر کلر ورته واخلي سپوز ما دا یو واخیسته دې ځنه مې څوک دوباره مې ډرا کړ دا څه وکړه چې ټول سلیکټ کا زه به څوکم زه بدل د کلیک کم ټول بارډر سلیکټ شول ګوره کلر یې چینج شو نو دا موږ سره ګوره یو ټیبل شو صحیح ده کچېرې بیا هم کلر یې صحیح نه وي د بارډرز دوباره سلیکشن وکړل د کې لاړ شه لاین کلر کې مثلا زه ورته دا خړ بارډر واخله اپلای ټو آل کا ټول بارډر موږ سره چې جوړ شو ویو ته لاړ شه ویو کې اوس ګریډ لاینز ختم کا کنټرول پی پریس کا دا ګوره اوس موږ سره بارډرز راغله کنه نو دا موږ سره ټیبل جوړ شو نو موږ سره په هوم کې څه وشو دای بارډر اټکولی شي ښه ګوره اوس کچېرې شیټ نمبر 4 ته راشم دې ځای نه سلیکشن وکړم زه لږ ډیټا ټایپ کوم لکه دې ځای کې مې ډیټا ټایپ کړه دا به لږ شانتې زوم ان کړم څه مې ټایپ کړي مثلا دې کې مې لیکلي ډیټا سلیکشن به وکړي ډیټا بولي کنټرول انټر پریس کړه ټول ډیټا به ټول ځایونه به فل شي ستا سره باندې یو نیم سره دې کې اوس زه ټیبل اچوم زه ورته یم باټم بارډر کا ګوره صرف لاندې بارډر راغلی ده خو نوټ سایډ ته نه دی راغلی ٹھیک شو کنه زه به د باټم د بارډر لاین چې کوم هغه د کلر د چینج وکم ریډ ته اوس دوباره په اپلای کوم باټم بارډر ګور لاندې بارډر راغلی خو نور ځای ته نه راغلی سلیکشن وکړه دوباره کلیک وکړه دا اوس باټم بارډر شته زه وایم ټاپ بارډر ګور ټاپ ان باټم ته راغله نور ځای ته نه دی راغلی زه سلیکشن کوم دوباره ورته وایم څه وکړه لیفټ بارډر هم اډ کا او رائټ ته بارډر هم اډ کا خو دا ټول آوټ سایډ دی آوټ سایډ بارډر اډ شول اوس ان سایډ بر څنګه اډ کړئ کله چې ویو ته لاړ شي د ګریډ لاینز ختم کې ګوره آوټ سایډ شته خو ان سایډ نشته دا به څنګه اټ کړئ ته به لاړ شي دوباره به سلیکشن وکړي سلیکشن نه هوم او هوم کې دلته کې بارډرز کې څه ورته واخله نو بارډرز به بارډرز ختم کړي ټول بارډر ختم شو دې ځای نه دوباره سلیکشن وکړه آل بارډرز به ټول بارډر راوړي ټول بارډر به راشي ان سایډ او آوټ سایډ دواړه به راشي زه ورته څه کوم زه ورته چې ان سایډ بارډر ختم کا نو آل بارډر کې آوټ سایډ بارډر ختمه او کنه ان سایډ بارډر خو خیر دلته کې آل بارډرز یو پر نو بارډر کا نو بارډر کې څه ورته واخله ای آوټ سایډ بارډر سره راوړه زه ورته ما آوټ سایډ بارډر سره راغله که مثلا د آوټ سایډ بارډر سټایل چینج کې دوباره سلیکشن وکړه سلیکشن وروسته دی باندې کلیک او کلیک وروسته ورته وایي چې آوټ سایډ ټیک بارډر لکه شان دی پیډ بارډر شو آوټ سایډ ته او ان سایډ کې موږ سره نارمل بارډر راوړه ان سایډ ته اوس بارډر راوړي دا ګوري باټم ډبل بارډر کچېرې موږ سره یې ویلیو وي کنه لکه مثلا ما سره ویلیوز دي ویلیوز ما سره څومره دي 10 بیا همدارنګه 20 ده 30 ده 40 ده مخکې ځه اوس دا 10 او 20 دی ویلي کې سلیکشن به وکړي دې نه بلاندې داسې ډراګ کړي اوس 50 پر لاړه کنه دلته کې جمع کوم دا ټوله ویلیو دا به سنټر ته کومه دلته کې به کلیک کم سنټر ته وشي دې ځای کې هم کلیک کوم سنټر کې اوس دا جمع کوم ټول الټ
خاصه به وکړئ چې دلته کې مساوي واچئ مساوي کې څه واخلئ مساوي کې دا یو جمع وکړئ د کوم یو سره د یو سره جمع دا یو شو جمع دا یو شو جمع دا یو شو انټر وپریس کړئ دا موږ سره 150 د څه شو ویډیو شو کنټرول بي اوس دې نه وروسته موږ سره زم په 150 ته څه وکړه لاندې چې کوم بارډر د باټم کې ډبل بارډر راوړه څومره ښایسته راغی اوس ګوره دې پورې ویلیو وه دې نه وروسته دا جمع ټوټل راغلی ده نو اکثره ټیبلو کې انداسې ډیزاین نه وي خو وروسته دې ته هم شیډینګ واچوه شیډینګ کوم شیډینګ اچي سپوز ورته دا شیډینګ واخله او د لیکلو کلر چې کوم دغه وایټ کا او دې ته چې کوم کلرز دي د کلر هم چینج کا کوم کلر ته چینج کې سپوز ورته دا کلر واخله او دې ته ټول آل بارډرز واچوه آل بارډر کې دې لاندې چې کوم بارډر دغه تک کا ډبل هم کا کلیک نو څنګه ښایسته ټیبل جوړ شي خو د ګوره ټیبل چې کوم د ریډ بارډر سي دا نه ښکاري لاین به چینج کی کلیک وکړه لاین څه ته چینج کا لاین سپوز ورته داسې خړ بارډر کا خړ بارډر نو وروسته اپلای آل کا اپلای آل او دلته کې څه وکړه دلته کې ورته چې لاندې تک بارډر کا ډبل بارډرز اپلای شو صحیح دا اوس موږ سره ویلیو هغه جوړ شو ټیبل جوړ شو خدي تمام درته ویلي چې انسایډ بارډر جوړه ګورل د باټم بارډر د تک باټم بارډر شو د ټاپ هغه شو نو موږ سره مختلف قسمه شیپونه دي بیا موږ سره ډرا بارډر خپل بارډر ډرا کړئ لکه دا بارډر می ډرا کړه ډرا کی کنه وی زه راځم دا به ختم کوم ګوره اوس موږ سره دلته کې ډرا شو دیږي اوس ډرا کوم په دې لاینز باندې راځه دیږي کوم ډرا کوم ډرا شو اوس دې اولنی چې کوم سټایل د دې ته ډرا کوم نور د نه ډرا کوم صحیح دلته کې هم دا خړ بارډر ډرا کوم دا ریډ بارډر به ختم شي ټیک ده کنه نو دې ځنه هوم ته بلار شي هوم کې به ګریډ لاینز دا واپس ختم کی اوس دوی اول نمبر ګوره ډرا بارډر او ډرا بارډر ګریډ ډېر فرق دی دا کلیک کا د ځنه سمپلی سو کا ګوره سلیکشن وکړه نو مکمل ګریډ ډرا شو بیا هم ته لاړ شه دا واپس ختمه کلیک وکړه بس ختم بشي نه به ډرا کی لاست نمبر اریز بارډر اریز کې دا پیرته ختم کا سلیکشن وکړه بارډر به اریز شي دینه هم ختمه سلیکشن وکړه ختم بشي بارډر سلاړ شي ویو ته ګریډ لاینز راوړه بارډر به باندې نشته بیا هم ته لاړ شه هم کې دی باندې کلیک کا کلیک نو وروسته لاست نمبر چې کوم دا لاین کلر دلته کلر دی لاین سټایل مثلا زه دیم دا رنگ بارډر ډرا کوم زه دې کې ډرا کا سلیکشن وکړه سلاړ شي ویو ته ویو کې دا ختم کا ګور سونه خسته بارډر ډرا شي وي دې ډیټا باندې هم ډرا کوي سلیکشن به وکړي دا شانتي صحیح هم ته ولاړ شي سلیکشن ګوره پاتې ما سره دا به دوباره کلیک چې سلیکشن ختم شي کلیک نو وروسته موږ سره ډرا بارډر ختم کا اوس موږ سره بارډر نور نه ډرا کی بیا موږ سره لاست نمبر مور بارډرز دي مور بارډرز به ان شاء الله بل ورځ خبرې وکړو نن لپاره همدومره وزموږ ټاپک او په بلې ویډیو کې ان شاء الله په نمبرز باندې خبرې کوو دا تر ټولو مهم ټاپک دی په ام اس ایکسل کې او نور مهم ټاپک هم را روان دي او اوس لپاره والسلام